بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبق نمبر 6. تیسر مصطلح الحدیث کی نند المبحث الثانی. دویم مبحث تپدی کی خبر واحد متعلق وضاحت دے گئی. مبحث اول کی مجھ سے کڑی دی خبر متواتر متعلق خبر شوی. خامخت اسی خبر الاحاد دی ولو سوال نمبر دا تعریف خی تعریف ہو لغتن لغت کی دی معنی دا الاحاد جمع احد. احاد دی احد جمع دا احد معنی دا بمعنی الواحد یو تیلشی. و خبر الواحد خبر واحد یل اغی حدیث تیلشی ہوا ما یرویه شخص واحد. سو یو سڑا یو شخص نقل کی روایتی کی اغی تیلشی خبر واحد. اصطلاحا اس کا معنی ہے ہوا ما لم یجمع شروط المتواتر. خبر واحد اس کو کہتے ہیں اختیل شی خبر واحد صدی متواتر ولا شرطن اور کی نہیں متواتر ولا شرطن مبل رزیلو سکا سون اور کی ڈیر وی آمدہ شیتا آ کی شور کی وی دیا غول پ خبر کی می ودا خبر ہم کڑے شرطن کی صدا کثرت تمام مطابقوں کی موجود وی وغیرہ تواتو علی الکذب نہ کی گی نہ خبر واحد شند نہ دا. حکم ہو دی خبر واحد لتا حکم خائی یفید العلم النظریہ علم نظری فائدہ رکھے یو علم یقینی و علم بدیہی علم ظاہری یو علم نظری چشتلشی علم نظری مانا دا نظریہ سرا تعلقی وی ذہن وغیرہ سرا او دا علم یقینی درجی تا نہ رسی گی بلکہ غالب زون تو رسی گی عام درجی لکم علم دا ای العلم المتوقف علی النظر والاستدلال بدی کی سڑے خبل نظریہ پوئے ذہانت استدلال استعمال منطق وغیرہ کی استعمال آغن آباد بدا علم حاصلی گی. هذا والخبر ولخبر الواحد تقسیمان دا یو کا خبر واحد خود دو تقسیمون دی کل تقسیم بے اعتبار ہر تقسیم خبل اعتبار دی وجنا وساس کر حزین تقسیمین فی الفصل ثانی دویم فصل کی تست زما تقسیمون مصنف سے بھی چھائمہ الفصل الثانی تقسیما خبر الاحادی دی خبر واحد لتقسیمنا تقسیمان خود تسنیا دا کننو نزاپت دی وجنو غرزیدو وفیه ما بحثان دی کی بیدوا بحثنا دی ما بحث یا بحث یوا منا دا محتی المبحث الاول تقسیم خبر الاحاد بالنسبت الى عدد طرقه دی خبر واحد لتقسیم دی تبار سرکی شدی ولا طرق شکم سند متعدد بوی او کنبوی. نمبر دو المبحث الثانی کی شتخی تقسیم خبر الاحاد بالنسبت الى قوته وضعفه شد خبر واحد بقوی او کضعیب بوی. المبحث الاول توزبوری تقسیم خبر الاحاد بالنسبت الى عدد طرقه طرق متعدد بسندون ماغا پیتبار سرطوس دا خائی دیچ یقسم یا یقسم خبر الاحاد بالنسبة الى عدد طرقه الى ثلاثة اقسام دي تبار سرا دي دري قسمونه سي طرقو تيوكسي وهي غدري قسمونه دي نمبر ایک المشهور نمبر دو العزيز نمبر تین الغريب دري قسمونه دي بيس وسا اتكلم على كل منها بمطلب مستقل عاري ولد مستقل بزوئك خبر كوما المطلب الاول اول مطلب يعني اول مقصد اول مبحث المشهور یہ مشہور تعریف تخائی کسے تعریف ہو لغتن لغتن دی تعریف تا صداغ مشہور لفظ دا ہوا اسم مفعول دا دی اسم مفعول سی غدا دی چی شنر وطر دا من شہرت الامر چی وام میلا می خکارا کرلا لکتوی سی شہرت الامر دی چمان دی ازا اعلنتو ازہرتو چکل تی جواتا کی بے خال اندشی تی یعنی اعلنتو و ازہرتو شای مخا اعلانی اکو وسمی بذلك دیت مشهور یل ویلی شی زکا چی لظهوره دی کی ظاهر والا ډیر ورکی وی استلاحی دی دیسه تعریف ته استلاحا و شرعا ما رواه ثلاثه فاكثر فی کل طبقه چی دریکا سانی کا درونه زیاتی پاری توخی کی د شیتوی خدا ورکی زوری د شی ما لم یبلو حد التواتر سو پری تواتر حد نه رسیدلی زکه تواتر ول درجه دینه شد او چاته ده مثال یہ چرا کہ دسی حدیث دیتے چھ حدیث لکدا حدیث تا ان اللہ لا یقبض العلم انتزاعا اللہ بدسنے کی چھ علم چانر چنو یو
و پایسی خلقنا من صدور العلماء د خلق سینون علماءنا ولکی یقبض العلم بقبض العلماء علم بده سی پاتسیگی چې علماء بوچت شي ختم بشي وفات بشي به علم لاړ شي حتی د علم یبقى عالما شي عالم نشي پاتې پوهه کس اتخذ الناس رؤوسا جهالا خلق بسرداری او مشری د سی کسانو تر کې چې نه پوهه وي فسویلونه به ته پوسم بده کوي کنه پاپ ته بغیر علم بغیر د علم نه پتوګانی ورکی فضلوا وضلوا خپل به گمراوی نور به گمراه کوي. اوس دا حدیث ته تاسو وګورئ، دا حدیث د پاره حضرت مصنف سے تاسو نقشې په شکل کې وضاحت کوي چې ګورئ دا ولی مشهور د څه طریقه دا واجه صدا کسې ولا مخطط اسانی دی حدیث یی حدیث له نمونه ته ښایي نقشه سے ان الله لا یقبض العلم انتزاعا. اوس تاسو دې حدیث ته وګورئ، دا حدیث لاندې غشت نه رکوش شو دا کنه دی غشی لکیر کې به سو غشی لړ دی 1 2 3 4 5 6 اوس دې کې تاسو څه کوي؟ اولی لکیر کې تاسو هغه خای سره د چا چا نه روایت ته مثلا سید و خیری لکیر به ته عدد الروات خای چې راویان ولا عدد سمره ده. اول لکیر ته کې تاسو وګورئ، امام بخاری نقل کړ د سید بیا غن لاندې ابن ابو اویس بیا مالک نه رخصته هغه د هشام بن اوروانه او بیا د اوروانه رخصته اوروا د حدیث بیا چا نه رخصته عبد الله بن عمر سی بن رخصته د پیغمبر علی السلام نو هم کتو. دویم غشی ته راشدی زی کی د حدیث مسلم شریف نقل کړی مثلا هغه د چا نه رخصته قتیبه بن سعید هغه د چا نه جریر نه هغه د چا نه هشام بن اوروانه هغه د چا نه د اوروانه هغه د چا نه عبد الله بن عمر نو ګر عبد الله بن عمر بن دوازه کی اوروا راغلو کنه ازی کی هشام بن اوروا ازی کی شذر مالک تی جریر کی پرک د مالک نه پس شکم رویان دی بدل شلو بے مخت پیغمبر سم لفظ دا درے میں لکیر کو کرے تبرانی دا نقل کرے تبرانی سے بغد محمد بن عمر نہ عن ابیہ پسند بن عدی علی بن سلیمان رقینا عدی امام زہری سے بن عدی ابو سلمان عدی ابو ہریرانہ بے مخت پیغمبر علیہ السلام نہ اند شت مخت او کرے بدا چا نقل کرے احمد نہ کرے عدی عبداللہ نہ نبی بی عدی وکیع نہ عدی اعمش نہ عدی سالم بن ابی الجعد نہ عدی زیاد بن لبید نہ مختګره یا خطیب دا بیا پس بکر بن صدقه دا بی عبد الله بن سعید دا بیا پس موسی بن عقبه بیا عروه بیا عائشه به مختب پیغمبر سلام دا. اوس وګوره اول نمبر کې تخای چې عدد الروات څومره د وسره ویان ولت عدد تخای ګوره امام بخاری مسلم غره دا ټول د حدیث مثلا نقل کړي کنه. اوس مخ تخای چې د حدیث کې څوره ویندې کسې اول پکې د رویانو کتابو لمصنفینو لاندې راشي ابن ابي اويس تابع قتيبه بن سعيد بن محمد بن عمر دكنا عبد الله د ابي بكر د 5 شول 1 2 3 4 5 بيار پسلار شهيد علي تاسو وګوري دويم لکير کي وسيازي کي 5 روين در کړي دي سپاسنه رکو زيغي بيار کنده سپاسنه د سره کو شي سالور روين در کړي دي سالور دي بیا د بل ته څکل رکو شهیدیزي کې بیا سودی درې دي بیا اول کې سودی بیا څلور دي څلور صحابیون دي کنه کسې سال اخیری لګري کې عبدالله بن عمر عمر ابو هريره زیاد بن لبید عائشه نو ګورې درې یا درونه زیاتو کسانو نقل کړي وسوګره دا درې کسان څه دي صرف دیزي بنې خونه دي یا څلور کنه مختا ګورې مادرې څلور طبقه کې ورکی بیا ورکی زیات شي خیر ده خو چې تواتر حتی ونه رسیږي. وسوګره فهذا الحديث ده حدیث سوګره رواه ثلاثه فاكثر درو يدرون زيات روایت کړي دي په کل طبقه من طبقات اسناده کومي طبقه ته سوګره کنه اغاز کې ده شه ده کسانوي امام بخاري نقل کړي مسلم تبرني احمد خطيب وګره درو درون زيات شو ور پس لاندې دوه کسانو تر شانه چې راخسته هغه به زیاتیږي د سیروانی سیدرونه فبناء على ذلك اندي وجنا په دې بنا بني لی یسمى هذا الحديث بالمشهور دسی حدیث تشینلی شی مشهور نیلی شی.